یوې نړیوالې محکمې پاکستان 6 میلیارد ډالر جاری مکړ. د نړیوال بانک ادارې یا ECSED په یوې قضیه کې پاکستان ته د څه کم 6 اربو ډالرو د جرمانې سزا اورولې ده. دا په داسې حال کې ده چې پاکستان د وروستیو اقتصادي ستونزو د خلاصون په موخه د نړیوالې مالیاتي ادارې EMF سره د 6 اربو ډالر د پور یو تړون کړی و، خو له دغې تړون وروسته په پاکستان کې هر څه قیمته شوي. دغه راز بیلابیل ټیکسونه هم لګول شوي دي. د همدې ګرانۍ او د ټیکسونو پر ضد پرون وړمه ورځ په ټول پاکستان کې کار بندیز اعلان شو. سوداګر او کارکوونکي له حکومته ناراضه وو چې ولې په دې بیکارۍ کې له سختو کړاوونو سره مخ شوي دي. نړیوالې ادارې پاکستان ته د جرمني پریکړه پرون د شنبې په ورځ ځورولې او ورته یې په یو لیک کې رالیږلې دي چې پاکستان به د 4.4 اربو ډالرو توان او 1.8 د سود په ډول دغې ادارې ته ورکوي. پاکستان په دې قضیه کې پخوا ښکېل شوی و. د معلوماتو له مخې په 2018 میلادي کال کې دا قضیه یوې ایټالوۍ کمپنۍ د نړیوالې سرمایه ګذارۍ محکمې ته وړاندې کړې وه چې پرون یې له پاکستانه زور وویسته. دغې ایټالوي کمپنۍ نږدې 2 کاله وړاندې له نړیوالې محکمې غوښتنه کړې وه چې پاکستان یې په بلوچستان کې د سرو زرو د لټون تړون لغوه کړی چې له امله یې دې کمپنۍ ته په زیاته اندازه زیانونه اړولي دي. یو شمیر مخکښو پاکستاني چارواکو بیا د دې قضیې په تړاو رسنیو ته ویلي دي چې د پاکستان د قانون وزارت د نړیوالې محکمې د پریکړې ارزونه کوي او ژر به د دې پریکړې په اړوند حکومت خپل دریځ روښانه کړي. د پاکستان په بلوچستان کې د شګو په دغې دیره کې د معلوماتو په اساس د تنبې ټولې 9.5 ذخیرې د غراز د سرو زرو د 0.22 ګرامه په یو تن کې ذخیرې شتون لري. د شګو د ارزښت لرونکي دیره د بلوچستان په چاغي سیمه کې د یو کوچني کلي نوم دی چې د ایران او د افغانستان ترمنځ په یو پوله پروت دی.